بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب مشكات المصابيح د وضاحت په سلسله کې د مبارکو درسونو دا کړی وه، او په دې کې خبر روانه په کتاب الصلاة کې د منځه مسائل، او د منځه په مسایلو کې منګه په آخرني درس کې باب الاستسقا ختم کړو. هغه مسایل چې هغه د باران د غوښتو سره تعلق ساتي او صلاة الاستسقا سره، یعنی چې کله باران نه کېږي د هغې د غوښتو دپاره د مونځ کولو څه طریقه ده، دا مسایل ټول بیان شوي. د هغې نه بعد بیا مؤلف رحمه الله باب راوړی دی، باب فی الریاح. باب فی الریاح، باب په بیان د هغه مسلو کې چې هغه د سیلۍ سره او د هواګانو سره تعلق ساتي. ریاح خو سیلۍ ته وي، هواګانو ته وي. که سوال څوک وکړي چې دې باب ته څه ضرورت و، دلته څه مناسبت دی، نو څه جواب به کوئ؟ دې نه مخکې د باران مسله وه، او اکثر چې باران راځي نو مخکې دې څه راځي؟ مخکې دې سیلۍ راځي. نو مؤلف رحمه الله دې خبرې ته وکتو چې اسیم د باران مسله خو بیان شوه، راشه اوس دا مسله بیان کا چې سیلۍ راشي نو څه کول پکار دي، کم کارونه روا دي او کم کارونه ناروا دي. باب فی الریاح، بعضو نسخو کې راځي باب الریاح، بعضو کې صرف بابون راغلی، باب صرف باب دې لپاره راوړی، بعضو کې نسخو کې داسې دی چې دې کې د سیلۍ سره بعض نورې مسلې هم تړلی شوي دي، نو هغه ټولې پکې دننه رالي. باب فی الریاح. الفصل الأول کی حدیث تے عن ابن عباس رضی اللہ عنہما، عبداللہ ابن عباس وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا، نصرت بالصبا وأهلكت عاد وأهلكت عاد عفوا وأهلكت عاد بالدبور. متفق علیہ حدیث تے. دی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې الله زما سره مرسته کړې وه په باد سبا سره، او عادیان الله په دبور سیلۍ سره تباه کړي. نو دی حدیث کې یو څو مسلې. اولنۍ مسله اشاره ده دې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره موږ ته ښیي چې دا سیلۍ دا د الله یو مخلوق دی، او الله چې ورته د څه حکم کړی هم حقه کوي. سیلۍ وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پې مرسته وشوه، او هم سیلۍ وه عادیان پې الله څه کړو؟ هغې پې تباه کړو. مخلوق دی خو د الله تابع دی، د الله د امر تابع دی دا مخلوق چې هغه د سیلۍ ده او د هواګانې دي. باد سبا، نصرت بالصبا په صاد سره، دا د مشرقي طرف نه راځي، او دا دبور سیلۍ چې دا د مغرب د طرف نه راځي. بعض علما وی چې کله ته قبلې ته مخکې ودرېږي نو دا کومه سیلۍ چې تا باندې د شا د طرف نه لګي راځي، دې ته باد صبا وی، باد صبا. او بیا سبحان الله هر طرف نه چې سیلۍ راځي که نه، د جنوب نه یا شمال نه یا مشرق او مغرب نه، د هرې سیلۍ ګوره خپل صفات دي، خپل خاص، چې هغه د بل طرف دی کې نه وي. یو نیمه سیلۍ داسې چې هغه یخی، یو طرف هغه ګرمی، د بل طرف هغه کې لونوالی، هغه بل هغه کې وچوالی، او د الله سبحانه وتعالی ناشنا قدرت دی. په دې سیلۍ راتلو کې او په دې هواګانو کې هم د الله سبحانه وتعالی د توحید او د قدرت لوی نښې او لوی دلایل پراته دي.
او چې څوک پکې سوچ وکړي. او وی عادیان تبا کړی شي په دبور سره. دبور دا هم د سیلۍ نوم دی. بعض علماء د دې معنی ده چې شنډه هوا، شنډه سیلۍ. اوس دلته بیا بعض علماء دا خبره کړې ده چې دا سبا سیلۍ چې ده په دې سره مرسته کیږي او په دبور سره الله عذاب راولي. خو واضح خبره دا ده چې نه، الله چې وغواړي نو په هر یو سره عذاب راوستی شي، او الله چې وغواړي په هر یو سره مرسته د یو بنده کولی شي. هم په دقه دبور سیلۍ سره الله مرستم کولی شي او الله په عذاب هم راوستی شي. نو بیا پیغمبر ولې دا جدا جدا ذکر کړو چې ما سره په سبا باندې مرسته شوې ده او دبور باندې عادیان تباه کړی شوي دي؟ جواب د هغې دا دی څنګه چې لږ ساعت مخکې ما ووایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کوي دې خبرې ته چې الله قادر ذات دی چې وغواړي نو یو سیلۍ به د رحمت سبب وګرځي، او چې وغواړي یو سیلۍ به د عذاب سبب وګرځي. چې هر سیلۍ و چې هر نوم ولا ورکوي چې هر طرف نه راځي، خو الله په خپل قدرت سره او په خپل طاقت سره دغه عذاب هم جوړولی شي یو قسمه، او د رحمت ذریعه هم ګرځولی شي. همدغه سیلۍ ده چې الله سبحانه وتعالی پې مرسته کړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نصرت بالصبا دې کې اشاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خندق غزا ته کوي چې کله د مشرکانو دا ډلې را جمع شوې او د مدینې نه یې ګیره اچولې وه او چپ چاپېره ټول را جمع شي وو. نو الله سبحانه وتعالی اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیهم ریحا وجنودا لم تروها. الله وی کله چې لښکرې را جمع شي او ما سیلۍ راولېږله چې تاسو نه لیدله، ما سیلۍ راولېږله او ما لښکرې راولېږلې چې تاسو نه لیدي. ملایک هم راغلي او سیلۍ هم راغلې وه. په سیرت کې موږ تفصیلا خبره ذکر کړې ده چې په څه طریقې سره الله د مشرکان د دغه ځینه وزغلول ذلیله او د سیلۍ په هغوی باندې څنګه تباهي راوستې وه. نو همدغه سیلۍ د هغوی دپاره عذاب شو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره د مرستې ذریعه وګرځېده. او بیا د عادیانو واقعه خو مشهوره ده. د عادیانو واقعه خو مشهوره ده، په سورة الحق کې الله ذکر کړې ده. واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. الله وی په عادیانو باندې خو داسې سیلۍ راغلي و مسلسل سپیره او شنډه سیلۍ چې په دوی باندې 7 شپې او 8 ورځې چلیدلې وه، او بیا داسې دوی د بدنونه پراته وو لکه د کجورو د تنې چې پرتې. فهل ترى لهم من باقیه. الله وی څوک یې نه د هغوی په دې قوم کې پاتې شوی، ټول الله ختم کړي دي په دغه سیلۍ سره. ګوره په دې کې دې خبرې ته مې اشاره ده، فایده یاده کوي. زموږ تربیت کېږي دې سره چې کله هواګانې ویني او سیلۍ ویني او تیز را روانې نو د الله نه یېرېږه. لکه را به شي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالات به تاسو وینئ چې د هغه به څه حالات و. دا مه وایه لکه بعض وایي دا د علاقې موسم دی او دا چې دا خو داسې راځي او دا زړونه چې سخت شي هغوی به دا قسمه خبرې کوي. دا خو دا موسم داسې دی او دا خو دا علاقه داسې ده. همدغه خبره عادیانو کړې وه چې کله الله وایي ما تورې وریځې په هغوی باندې راوستې د هغوی په دې علاقو باندې، نو هغوی یو بل ته وایي هذا عارض ممطرنا. دا خو پلنې پلنې وریځې راغلي دي، دا د اوبو دپاره راځي، دا به باران راورېږي. الله وایي نه نه، دا هغه باران والا نه دي، دا هغه عذاب والا دي. اوس څه پته لګي دا کومه سیلۍ چې راغلې ده دا د باران دپاره نه دي، دا د څه دپاره وي؟ دا د عذاب دپاره وي. د هغې نه بعد حدیث راوړی ده وعن عائشة رضی الله عنها. عائشة رضی الله عنها وایي ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا حتى أرى منه لهواته. ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې په خندا چېرته نه دی لیدلی چې د هغه د حلقۍ ژبه ښکاره شوي. انما كان يتبسم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به صرف مسکی کېدو. فكان اذا رأى غیما او ریحا عرف في وجهه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله وریځې ولیدې په اسمان کې
او یا به سیلۍ راله نو د مخ نه به یې پته لګېده ګبراو به شو. د حدیث متفق علیه دی. یو خو د حدیث کې دا مسله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چېرته وایي داسې نه دي خاندلي چې حلقۍ ژبه ښکاره شي. حلقۍ ژبه څه ته وایي؟ دنه بره دی تالو ته چې دا سره وړه د غوښې د ټوکړه ځوړند دی او هغې پورې نښتي. یو نیم سړی کې لیدل چې دا خوله وازو کړي او ډکه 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 او دا خوله هر څه دننه ښکاره شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې نه دي خاندلي چېرته. اوس کې سړی چې بعض روایتونو کې راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخاندل حتی بدت نواجذو چې دا غاښونه ښکاره شو. غاښونو ښکاره کېدو سره لازم نه دی چې حلق ښکاره کېږي. غاښونه خو چې سړی موسکی شي هم ښکاره کېږي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه نه وه، دا په ډک ډک خندا. او دا خبره یې ده که دا د باادبه سړي کار هم نه دی. دا یو نیم دا خوله وازو کړي او څه چغې ورسره شروع کړي او څه په بل طریقه باندې، دا د باادبه سړي کار نه دی. که یو سړی خاندي نو د هغې هم بیا ځان له آداب دي، ځان له طریقه یې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په دغه طریقې سره خندا نه کوله. بله دا چې دا خبر هم د شریعت نه ثابته ده چې دا ډېره خندا کولو مناسب نه دي. لکه روایت کې راځي چې ډېره خندا کولو سره څه کېږي؟ زړه مړ کېږي او زړه سخت شي. که سړی چې د بعض ټایم وخاندي خو د یو نیم سړي دا عادت دی چې هغه ټول ژوند لکه خندا کې تېر شي او هر ځای کې خندا او هر ځای کې خندا، نو د هغې نقصان دی چې زړه یې سخت شي. بل د داسې سړي قدر او قیمت کم شي. د داسې سړي قدر او قیمت هغه هم کمیږي. بله مسله د حدیث کې دا ده چې فکان اذا رأى غیما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله وریځې ولیدې په اسمان کې یا به سیلۍ ولیده نو عرف فی وجهه، دا ګبراهټ به په مخ کې ښکاره کېدو. یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په سوچ کې و چې دا به ګوره څه کېږي. اشاره دې خبرې ته دی چې مسلمانه هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله د هغه تېر شوي او راتلونکي خطاګانې او لغزشونه هر څه معاف کړي او هغه سید الاولین والآخرین د هغه هم په وریځې لیدو سره او د سیلۍ په لیدو سره به یېرېدو. نو تعالی هم پکار دی چې یېرېږي. څه پته لګي دا وریځ د عذاب ذریعه وګرځي، دا سیلۍ د عذاب ذریعه وګرځي، ولې نشي کېدی؟ دا طوفان چې راځي، دا سیلابونه چې راځي په څه طریقې سره راځي؟ همدغه طریقې سره راځي که نو د طوفان د راتلو نه مخکې څوک خبري چې دا کمې وریځې چې رالي دا د طوفان دپاره راغلي دي؟ څوک خبري؟ یا څوک خبري دا کومه تیزې سیلۍ چې اوس چلیږي او دا هر څه چې د ځان سره اوچتوي او دا ټیمان او د کور دا چتونه چې ګړزوي را ګړزوي، د دې نه بعد یو سیلاب را روان دی، یو طوفان، یو عذاب را روان دی، چا داسې پته شته؟ هېڅ پته نشته. نو په دغه ټیم کې الله ته رجوع کول او یېرېده چې داسې نه الله عذاب راولي. او قرآن کې دا خبره بیان شوې ده ځای په ځای، حدیثونو کې هم شتي چې د الله د عذاب نه په امن کې کېږي نه. افامنوا مکر الله، الله وایي آیا دا خلک په امن کې د الله د عذاب نه؟ چېرته په امن کې کېږي نه. یعنې دا یره به د زړه نه وباسي، دا یره به په زړه کې همیشه ساتي چې یره د الله عذاب راباندې رانه شي. دا د مؤمن شان دی چې د ده په زړه کې به د الله د یره او د الله د عذاب نه د یره دا به پکې همیشه پرته وي. بیا حدیث راوړی ګوره دې ته اوس، دا هم د عایشه رضی الله عنها روایت دی. وی کان النبي صلی الله علیه وسلم اذا عصفت الریح، کله چې به د سیلۍ راوالوته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا وي اللهم انی اسألک خیرها وخیر ما فیها وخیر ما ارسلت به واعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما ارسلت به. دا دعا ده چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیلۍ ولیده او د هواګانې به رالې تیزې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته اللهم انی اسألک خیرها، یا الله زه تا نه د دې سیلۍ خیر غواړم، وخیر ما فیها، او په دې کې چې کوم خیر دی هغه دنه غواړم، وخیر ما ارسلت به، او په کوم خیر سره چې دا سیلۍ را لېږلی شوې ده هغه دنه غواړم، واعوذ بک من شرها، او یا الله تا نه تا پورې پناه نیسم د شر د دې سیلۍ نه، وشر ما فیها، او د هغه شر نه چې په دې سیلۍ کې دننه ده، په دې سیلۍ کې دننه دی، وشر ما ارسلت به، او د هغه شر نه
چې د څه سره دا سیلۍ را لېږلی شوې ده. دعا به څوک ووایي؟ ته ووایه. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما أرسلت به وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. بارك الله فيك. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. بیا مخکې وایي وإذا تخيلت السماء. ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حال به څنګه و؟ وإذا تخيلت السماء، او کله چې به وریځې تیارې کړې شوې یا راښکاره شوې د باران د ورېدو دپاره، اسمان به د وریځو نه څه شو؟ ډک شو. تغیر لونه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک رنګ به بدل شو. وخرج ودخل واقبل وادبر، او ډیر د ګبراهټ د لاسه او د یېرې د لاسه به کور ته ننوتو او بهر ته به وتو، او مخې ته به راتو او شاته به وتو. دقه د هغه طریقه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. فاذا مطرت سري عنه، کله چې باران راورېدو بیا به خوشحاله شو. فعرفت ذلك عائشه رضی الله عنها دې خبرې ته سوچ وکړو چې یاره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ټیم کې ډېر په یره کې. فسألته، نو تپوس یې ترې وکړو چې یا رسول الله لکه کله چې دا وریځ راشي او د اسمان د وریځو نه ډک شي او کله چې دا سیلۍ راشي تاسو باندې یره ډېره زیاته شي او بیا کښېنئ نه کور کې، کله بهر ته وځئ او کله دننه راځي. د دې څه وجه ده؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعله یا عائشه كما قال قوم عاد فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. عائشة وصفت لگی که داغشان خبر شوی څنګه چې عادیانو وریځ ولیده نو هغه ووایي چې دا خو وریځې دي، پلنې وریځې دي او دې نه باران راورېږي او هغه عذاب و. عایشې که اوس دا م عذاب وي نو څه پته لګي. وفي رواية په روایت کې راځي ويقول اذا رأى المطر رحمه، او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باران ولید وی دا خو د الله رحمت دی، بیا به خوشحاله شو. باران چې راوري سیلۍ نه بعد نو پوه شي چې بیا دا ښه خبره ده او رحمت دی. خو چې دا سیلۍ راشي او شنډه سیلۍ او بېخیره سیلۍ راشي چې د هغې نه به یو عذاب جوړ شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په یره کې. دا به د مؤمن شانې چې ژوند به تېروي د الله نه په یره کې، د هغه د عذاب نه په یره کې. دا حدیث متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاري صحیح مسلم کې او قسم پرې ته خورم په دې خبره باندې که دا حدیث موږ راواغېستو د خپل ژوند سره ولګو که نه نو والله ځان راته ډېر په دین کې ډېر کمزوری ښکاره شي. زموږ په زړونو کې د الله یره او د عذاب نه یره. هغه ډېر اوچت خلک دي چې الله سبحانه وتعالی ورته دا اوچت عبادت نصیب کړی دی او د اوچت صفت په هغو کې پروت دی. سیلۍ به وي، طوفانونه به وي، زلزلې به وي، دوی به مزاح کوي. بلکې د زلزلو نه زموږ په ملکونو کې او د سیلابونو نه او د طوفانونو نه بیا ټوغې جوړې شي، په فیسبوک باندې چلیږي، په واټساپ باندې چلیږي. هسه وخت کې هغه تیزه زلزله راغلې وه پاکستان کې، ډېره تباهي شوې وه د هغې د لاسه. نو په هغه وخت کې به د خلکو بیا د زلزلې ته مسکال وي، چا به وي مسکال راغی او چا به ورانه. حالانکې هغه داسې زلزله وه که نه چې په بعضو علاقو کې پوره کلي د هغې نه مقبره جوړه شوې ده، پوره کلي تباه شوي دي او بس بورډ پرې لګېدلی چې دا مقبره ده. هېڅوک په هغه کلي کې نه دی پاتې شوی. په داسې حالاتو کې مې یو سړی زلزلې پورې خاندي، په داسې حالاتو کې مې یو سړی الله ته واپس نه شي. سیلاب به بهیږي، کورونه به وړي، ځمکې به وړي او دی به داسې غافله وي چې د سره به زړه کې څه ګیره نه راځي چې یاره دا کیدی شي ما هم ځان سره ویسي د عذاب کې کیدی شي زه هم راګیر شم د الله د عذاب کې. نو یره پکار د مؤمن الله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه انسان چې چېرته په الله عذاب نه راوستو. او قرآن کې ورته الله ویلي چې پیغمبر څو پورې ته دوی کې نو زه په دوی عذاب نه راولم. خو د هغې باوجود هغه دومره یېرېږي، د هغې باوجود دومره یېرېږي او موږ داسې مطمئن ناست یو هېڅ پروا هم نه وي. بلکې څوک چې یېرېږي د نور پورې خاندي. لکه که څوک دا وایي چې یاره سیلۍ نن ډېره تیزه وه او یاره دا باران او یاره دا سیلاب او یاره دا
ګړز ګړز په اسمان کې د نور پورې خانې مړوي ته څه بوز دی لونته کې یعنی هغه ښې خبرې پورې دی راخاندي هغه خو یېرېږي دې ځای راسي چې یاره د عذاب نه چېرته چې ته راګیر نه شو چې ته الله م راونه نیسي او د الله رانیول خو بیا ډېر سخي نو دې حدیث کې سوچ پکار دی او د زړه په غوږونو دې اورېده پکار دي د هغې نه بعد بیا حدیث ته وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبدالله بن عمر وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده مفاتیح الغیب خمس د غیب چابیانې څو دي پنځه ثم قرأ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا آیت ولوستو ان الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت ان الله عليم خبير دا حدیث امام بخاری راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی د غیبو پنځه چابیانې دي چې دا د الله سره دي قرآن کې راځي وعنده مفاتيح الغیب مفاتيح الغیب او د الله سره د غیبو چابیانې دي چې هغه صرف الله ته معلومي دي بیا دا آیت سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تلاوت کړو چې هغه چابیانې دا دي نو د آیت کې څو خبرې دي ګوره یوه ان الله عنده علم الساعه د قیامت ته راتلو وخت الله ته معلوم دی هیڅ څوک داسې نشتی چې هغه ته د وخت د قیامت د راتلو معلومي اگر که هغه جبریل علیه السلام دی اگر که هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی د الله نه علاوه بل چاته د قیامت ته راتلو علم نشتی حدیث د جبریل علیه السلام معلوم دی تاسو ته که نه کوم یو حدیث و پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی یو څو تپوسونه دي یو تپوس دی کو متى الساعه یا اخبرني عن الساعه قیامت باره کې راته کله به راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل د چا نه چې تپوس کړی دی نو هغه سره هم د هغه علم دی چا چې تپوس کړی دی یعنی تپوس چې چا نه شوی دی او چا چې تپوس کړی دی دواړو علم په دې مسله کې هغه یو شان دی یعنی ما ته پته نشي چې کله به راځي نو بیا ورته هغه وویل اخبرني عن اماراتها که صحیح شو چې تا ته یو وخت نه دی معلوم نو بیا ما ته د قیامت علامات نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته بیا د قیامت بعض علامات هغه ورته بیان کړي هغه حدیث کې نو یو خو دا د غیبو کنجي ده او چابي ده وینزل الغیث او باران راوري الله د دې دپاره د حدیث دلته راوړو د دې دپاره راوړو ځکه چې د هواګانو تعلق د څه سره دی د باران سره دی وینزل الغیث خو د کمې هوا نه بعد باران دی د کمې سیلۍ نه بعد باران دی دا علم د الله سره دی که څوک دا ووایي چې د باران د راورېدو وخت خو موسمیاتو عالم ښایي نو جواب دا دی چې د موسمیاتو هغه صرف تجربې مطابق خبره کوي ګماني د هغوی نو هغه یقیني خبره نه او ډېر داسې شوي دي چې خطا شوي دي ډېر را روانه هفته به ټول بارانونه او د سره باران نه او را روانه هفته به تک شینې باران به نه او هغه ټوله هفته باران او بیا موسمیات والا لم پکار دي چې خبره کوي نو داسې جزم به پې نه کوي چې داسې به کېږي بلکې هغوی به داسې وایي چې انشاءالله که الله وغوښته نو زموږ د تجربې مطابق او د علم مطابق داسې ښکاري چې روانه هفته به بارانونه وي یا سیلۍ به ډېره تیزه وي یا یخ به زیاتېږي یا ګرمي به راځي په دې طریقې سره او څوک چې دا خبرونه اوري او د دوی دا خبرې اوري هغه هم په دغه درجه کې مني چې دا د دوی تجربه ده داسې نه چې قسمونه پرې خوري او یو نه موسمیات والا ویلي دی نه موسمیات والا علم الغیب خو د هغوی سره نشته او که یو خبره وکړه تجربه څه آلات دي هغه یې ولګول ویې کتو راویې کتو خو یقیني علم هغه د چا سره دی او د الله سره چې کله به باران راځي کله به نه راځي موسم به څنګه بدلېږي څنګه به نه بدلېږي وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام او د مور په خېټه کې دننه څه دي د دې علم هم د الله سره دی خو د مور په خېټه کې دننه څه دي که اوس څوک موږ ته دا وایي چې نن سبا خو د الټراساونډ یې راوتي دي او په هغې کې هم ګوري چې دا هلک دی او که جنۍ ده نو دا څنګه د غیب و چابي ده الجواب دا خو چې څلورو میاشتو ته ورسي هله یې ډاکټر معلوموي څلورو میاشتو نه مخکې معلومولی شي نشي معلومولی
بلکې داسې به کوم شي دي چې څلور میاشتې بعد چې معلوم کي هم خطا شوي جنۍ یادې هغه بیا هلک پیدا شي هلک یادې او جنۍ پیدا شي او صرف دا نه دی لکه دلته د دې نه مراد دا نه دی چې ویعلم ما فی الارحام یعنې الله ته پته دی چې هلک دی که جنۍ ده صرف دا خبره خو نه ده الله ته دا پته دی چې د مور په دې خېټه کې چې دننه کم حمل دی کم ماشوم دی دی به څو میاشتې بعد پیدا کېږي دا علم د الله سره دا چا سره دی هېڅ چا سره نشته دی چې پیدا شي د ده ژوند به څومره وي دا علم چا سره دی دی چې پیدا شي دی به ژوندی پیدا کېږي که دی به مړه پیدا کېږي دا ماشوم به زر پیدا کېږي که دی به لیټ پیدا کېږي بیا د ده د رزق مسله بیا دا خوشبخته دی که بدبخته دی دا جنتي دی که جهنمي دی او ډېرې خبرې دي نو الله ته دې هر څه پته ده ډاکټران ایله اوس دغه مسلې ته ورسېدو چې څلور میاشتې بعد صرف دا معلوم کړي چې هلک دی او که جنۍ ده بس نور دا ورته نه معلوم چې د پیدایش وخت کله وخت ورکړي دوه هفتې بعد راځي ماشوم به پیدا کړي پای کې میاشت واوړي کله میاشت بعد راشي او ماشوم هفته بعد پیدا شي دا خو هسې د هغوی هغه تجربې هغه بیانوي خپله تجربه او څه چې دوی په دې آلاتو کې ګوري د هغې مطابق خبره کوي نور یقیني علم خو د الله سبحانه وتعالی سره یو د غیبو چابي هغه دا ده ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا او هیڅ نفس ته دا پته نشي چې سبا به څه کېږي هیڅ نفس ته دا پته نشي چې سبا به څه کېږي دا هیڅ نفس هیڅ چا ته دا پته نشته اوس کې سړی وي دا جادوګران چې دا کوډګر او دوی چې را خبر ورکوي نو دلته دا فایده ده کې دا کېدی نشي چې تاله د سبا خبره درکړي دا نشي کېدی داسې کېدی شي چې د یو خبرې چې شوي د هغې خبر دله درکړي لکه څنګه اوس د دوی سره شیطانان وي د دې کوډګرو سره جادوګرانو سره څه شیطانان وي او دغه شیطانان ستا سره چې کوم شیطان دی د هغه سره میلاو شو هر انسان سره شیطان وي او د هغه نه معلومات واغستو چې د په کور کې دا کار شوی او دوه هفتې مخکې او دوی جګړه شوې وه او دا شوي دغه شي او ته دا کس خواله ورته ته هغه ډېره سخته جګړه شوې وه دا سره خو دا غیب خو نه دی دا خو یو کار شوی دی تحدي او چیلنج دا دی ته ورته ووایه ما ته دا ووایه چې یو ګنټه بعد به څه کېږي دا علم چا سره نشته او ځکه بعضو خلفاو نه دا خبره نقل ده و یو خلیفه و باچا و هغه په هغه وخت کې جادوګر په دې علاقه کې مشهور شوی د خلکو د عقیدې خرابولې او نو هغه راوغوښتو او د جادوګر سزا د کوډګر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده ضربة بالسیف روایت کې راځي تورې ګزار دی نو هغه دی راوغوښتو ورته یې وویې ته څنګه نو هغوی مونږ سره خو داسې علم دی او دا خبرې نو بیا دې تپوس کوي زما عمر به اوږد وي که ستا دا به اوږد وي هغوی نه چې زما دا اوږد دی کوډګر څه ووایي وایي زما عمر دا اوږد دی نجومي دا ووایي کوډګر نجومي پالګر دا ټول په یو دغه کې راځي هغوی توره راوړي توره چې راوړه ټولو ته یې وټو خلک یې ودرولي وایي دې دروغجن ته م خیال دی دی وایي چې زما ژوند اوږد دی اوس به زه د نه سر وامه که دی رښتینی ده او ما ته ویلو چې لږ څه بعد به ته ما کوتره کوې هغه کسر یې وو نو یې دا وګوره زه پاتې شوم او دی مړ شو که په رښتیا د سره د روان وخت علم وایي څنګه چې دی وایي چې ما ته پته خو ده به اوس ما ته ویلي که چې ته به لږ څه بعد ما وژنې او ته به پاتې کېږې او زه به مرم هغه وایي چې زما عمر اوږد دی سبا څه کېږي دا علم دا د الله سبحانه وتعالی سره دی وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت او هیڅ نفس ته دا پته نشي چې په کومه ځمکه باندې به مري دا هیڅ چا ته پته نشته او ځکه د سلیمان علیه السلام دا واقعه مشهوره واقعه ده چې د هغه په وخت کې یو کس پسې ملک الموت راغی مخکې به دا ملک الموت خلکو ته ښکاره کېدو بیا الله پناه کړو
نو هغه ډېر ویرېدو هغه کس. نو راغی سلیمان علیه السلام پسې و چې لکه زه یېرېږم او دې سیلۍ ته ووایي چې ما چېرته لرې ځي ته ویسي. الله خو دا سیلۍ هم هغه ته مسخر کړی و. نو هغه سیلۍ ته امر وکړو. نو هغه سیلۍ هند ته یې ویوړو، هغه علاقې ته یې ویوړو. نو وی چې هلته دی ورغی نو هلته ملک الموت ورته ولاړو. وی ده ورته چې زه خو د هغه ځای نه را وتښتېدم دلته رالم. وی ما ته الله ویلي چې دلته به راځي، دلته به ترې ساه اخلي. نو د انسان په یو طریقې سره الله دغه ځای ته رسوي کوم ځای کې چې مري. دې خبر نه دی نه چې دا زه څه دپاره روان یم، څه کوم څه نه کوم. هېڅ پته ورته نشي چې په کومه ځمکه باندې به دې مري. نو دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته څه ووایي؟ دې ته د غیبو چابیانې وایي. څو دي د غیبو چابیانې؟ کمې کمې دي مراد؟ د قیامت علم، د باران علم، مور په خېټه کې کوم ماشوم دغه علم، سبا به څه کېږي دې علم، او په کومه ځمکه باندې به مري. دا حدیث امام بخاري راوړی. د هغې نه بعد حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې لیست السنة بألا تمطروا ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا ولا تنبت الأرض شيئا. دا حدیث امام مسلم راوړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قحط دا نه دی، قحط او سوکړه دا نه دی چې په تاسو باندې باران نه وریږي. قحط او سخت قحط دا نه دی چې په تاسو باران نه وریږي. قحط خو دا دی چې باران وریږي او ځمکه څه شی نه راوباسي. دا حدیث امام مسلم راوړی. اوس که څوک دا سوال دلته وکړي چې دې حدیث څه مطلب شو، نو جواب د دې دا دی، دې کې لږ ژور سوچ پکار دی. هغه دا حدیث دلته دې دپاره راوړو وایي چې اعتماد په الله باندې ساته. داسې هم کیدی شي چې باران دې وریږي او ځمکه دې څه نه راوباسي. رزق ورکوونکی څوک دی؟ الله دی. د بعضو ته چې ګوره خصوصا زموږ په دې ملکونو کې، نو د هغوی مکمل اعتماد په باران د الله ته یې دی. داسې که نه یاره باران راورېدو بس مزې دې وایي، خو باران راورېدو الله په دې باران کې خیر نه اچولی. باران راورېدو باران کې برکت نشتی. باران راورېدو خو ځمکه ورسره شنه نه شوه. باران راورېدو خو فصل مسل ته هېڅ فایده ورنه کړه. نو په داسې باران دا خو بیا مغه قحط خو پاتې شو که نه؟ پاتې شو که پاتې نه شو؟ پاتې شو. نو دې حدیث کې اصل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته دا خبره ښیي چې اعتماد په الله باندې ساته، په باران باندې نه. باران خو د الله یو مخلوق دی. که الله ووړي خیر به پکې واچوي، که الله ووړي خیر به پکې نه وي. او داسې ډېر شوي دي چې بارانونه راورېدلي دي، رحمت او برکت پرېږدم، دقه باران د لاسه عذابونه راغلي دي. یعنې هغه باران نه عذاب جوړ شوی دی. هغه باران چې خلک ورته خوشحالي چې الله به دې د لاسه موږ له رزق راکوي، هم هغه باران د لاسه هغه شته فصلونه او پټي او ځمکې او جیدادونه او څاروي هغه هر څه یې تباه شوي دي. نو اعتماد به صرف په چا ساتي؟ په الله باندې به ساتي. هر شي کې دوایي دې خوړه، بعض وایي یاره دې دوایي ښه کړم. دوایي څه شی دی چې تا ښه کوي؟ ښه کوونکی څوک دی؟ خو الله دی. خو دوایي پکې منځ کې څه شو؟ دا یو سبب شو. نو په هر څه کې به اعتماد په خپل لوی رب باندې ساتي چې هغه په عرش ته پاسه دی. ښه موږ دا خبره ذکر کړې مو که تاسو ته یاد دي، د قیامت علامات چې موږ بیان کړي تفصیلا، پای کې یو نښه دا وه چې قیامت ته به نږدې بارانونه وریږي، خو ځمکه به څه نه رازرغونوي او نه به ترې سره وځي، هسې به وریږي بارانونه. الفصل الثاني کې حدیث دی. عن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره وایي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده، الريح من روح الله. سیلۍ چې ده د الله رحمت دی. تأتي بالرحمة وبالعذاب. کله د ځان سره د الله رحمت راوړي او کله عذاب راوړي. اوس که داسې ویلی چې الريح من روح الله، سیلۍ د الله رحمت دی، نو بیا سوال دې د زړه کې راځي چې د عذاب چې راوړي دا څنګه رحمت شو؟ که موږ داسې وایو چې سیلۍ د الله څه دی؟ رحمت دی. کله د ځان سره رحمت راوړي دا خو واضحه شو، او کله د ځان سره
عذاب راولي دام رحمت دی. نو دا څنګه رحمت شو؟ نو عذاب رحمت دی. عذاب د فاسقان د پاره د هغه چې دینه د مخ د ازمکه تي. بارک الله فیک. په دې کافرانو باندې او د الله په دشمنانو باندې چې د سیلې راشي د عذاب په شکل کې، نو مؤمنان دمشي، مؤمنان څه شي؟ مؤمنان دمشي، هغوی ته سکون میلاو شي. فقطع دابر القوم الذين فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. نو په دغه باندې د الله حمد ویلی شوی دی چې ظالمان او کافران تباه شو. نو دا رحمت شو کنه؟ رحمت نه شو؟ صحیح دی چې د هغوی لپاره خو عذاب دی، خو مؤمنانو لپاره رحمت شو. بعض علماوی الريح من روح الله، د روح معنی ده الرائح، یعنی سیلی راتلون کی ده د الله د طرف نه، دا معنی شوه. یا به معنی د دې داسې کوو چې سیلی رحمت دی د الله طرف نه، او یا د الله د طرف نه راتلون کی ده. کله عذاب راوړي او کله رحمت راوړي. فلا تسبوها، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دې ته به کنځلې نه کوئ، دې ته اوبه دې ردې نه وایئ. وسلوا الله من خیرها، او د الله نه سوال کوي د هغه خیر چې په دې سیلۍ کې دی. وعوذوا به من شرها، او الله پورې پناه نیسئ د هغه شر نه چې کوم په دې سیلۍ کې دننه. دا حدیث امام شافعي، امام ابو داود، امام ابن ماجه، امام بیهقي راوړی. اوس ګوره الله قرآن کې ویلي ارسلنا علیهم الریح العقیم، موږ په هغوی باندې سیلۍ راولېږلی، شنډه سیلۍ سپیره. نو دا اوس بدې ردې نه دي سیلۍ ته ویل، دا خو د سیلۍ یو صفت بیانول دي، دا جدا مسله ده او دغه جدا مسله ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې سیلۍ ته به کنځلې نه کوئ، ولې ځکه چې دا خو د الله مخلوق دی. ها داسې وایي چې یا الله دې کې چې کوم خیر دی هغه موږ ته نصیب کړي، او دې کې چې کوم شر دی یا الله موږ د هغې نه په امان کې ساته. بس صحیح شو. نو څه ضرورت دی چې سیلۍ ته بدې ردې وی او کنځلې کې او داسې خبرې کوي چې هغه د شریعت خلاف دي. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابن عباس رضی الله عنهما، عبدالله ابن عباس وی ان رجلا لعن الريح عند النبي صلی الله علیه وسلم، یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا کې ناستو او سیلۍ ته لعنت وی، یاره وی د الله لعنت دی په دې سیلۍ باندې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تلعنوا الريح، سیلۍ باندې لعنت مه وایئ، فانها مأموره، دا خو د الله په امر سره راځي چې الله ورته څه وکړي، خو ځان له د الله مخلوق ته. سیلۍ د الله څه دی؟ د الله مخلوق ته ولې پې لعنت وی؟ سیلۍ که رحمت ځان سره راوړي نو هم د الله د طرف نه، او که سیلۍ د ځان سره عذاب راوړي نو هم د چا د طرف نه؟ د الله د طرف نه. نو بیا څه پې لعنت وی؟ اخو یو مخلوق ته مأمور دی، امر ورته شوی دی. وانه من لعن شيئا ليس له باهل رجعت اللعنه عليه، او دا خبر یاد کړئ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې څوک لعنت وی په یو شي باندې او په یو چا باندې او هغه د دې لعنت حقدار نه، نو دا لعنت په دې ویونکي باندې واپس راځي. دې کې دا فایده شو چې لعنتونو نه لعنتان نه به ځان لرې ساتي، ځکه تا چې به چا لعنت وي که دې حقدار دی خو صحیح ده، که حقدار نه واپس په دې سړي باندې راغی. دا حدیث امام ترمذي راوړی دی. د هغې نه بل حدیث دی وعن ابي بن كعب رضی الله عنه، ابي بن كعب وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده لا تسبوا الريح، سیلۍ ته کنځلې مه کوئ، بدې ردې ورته مه وایئ. فاذا رأيتم ما تکرهون، کله چې تاسو هغه څه وینئ چې ستاسو خوښ نه وي، وویرېږئ یاره سیلۍ راغلې ده او ډېره تیزه ده او پته نه شي څه به کېږي او څه به نه کېږي او په یره کې رالي. فقولوا، نو دا وایئ اللهم انا نسألك من خیر هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. دا دعا غواړي چې یا الله زه ستانه خیر غواړم چې کوم چې په دې سیلۍ کې دی او د کوم خیر چې دې ته امر شوی دی، او یا الله تا پورې پناه نیسم د هغه شر نه کوم چې په دې سیلۍ کې دی
او کم شر چې د سیلې ته په امر شوی دی. دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. دا غینه بعد حدیث ته وعن ابن عباس رضی الله عنهما عبد الله بن عباس وی ما هبت ريح قط الا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه. وی کله چې مم تیز سیلې وچلې ده کنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زنګنانو کېناس عجزی به کول الله ته. دا به وی اللهم اجعلها رحمه ولا تجعلها عذابا. اے الله دا سیلې خپل رحمت وګرځوا او یا الله عذاب مګرځوا. اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. او یا الله ډېرې هواګانې کا او یو سیلې مکو یو هوا ته مه جوړوه. د دې څه مطلب دی؟ مطلب د دې دا دی چې دا مشهوره خبره وه چې کومه هوا برکتي او کومې سیلې کې برکتي نو دا ډېرې هواګانې راځي یو ځای. ډېرې قسمه هواګانې راځي هغې سره ونې ته هم فایده میلاویږي فصل ته هم میلاویږي هر مخلوق ته فایده میلاوي. او دا کومه سیلې چې د عذاب دا یو قسمه سیلې صحیح یو قسمه. دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اللهم اجعلها ریاحا یعنی ډېرې هواګانې کا چې رحمت پکې برکت پکې او یو سیلې ته مه جوړوه چې د عذاب یو سیلې راشي. دا معنی نه دی. اگر که دې کې علماء نورې خبرې هم کړي خو دا واضحه ده. قال ابن عباس عبد الله بن عباس وی فی کتاب الله تعالی د الله په کتاب کې وی دقه شان دي چې کوم ځای کې د عذاب تذکره شوې ده نو هلته یو سیلې استعمال شوې ده او کوم ځای کې چې رحمت لپاره خبره شوې ده نو ډېرې هواګانې ذکر شوي دي. دلایل یې پرې راوړي دي. ګوره انا ارسلنا علیهم ریحا صرصرا موږ راولېږله په هغوی باندې سیلۍ مسلسل تیزه. نو ریح یو سیلۍ راله چې هغه د عذاب سیلۍ وه. وارسلنا عليهم الريح العقيم راولېږله موږ په هغوی باندې هغه سیلۍ چې شنډه وه دلته ریح یو سیلۍ ده. وارسلنا الرياح لواقح الله وی موږ رالیږو هواګانې د دې وریځو دپاره چې دا وریځې ته ډکې شي اوبه راوري. نو دلته ګورې ریاح وي ډېرې هواګانې. وان يرسل الرياح مبشرات الله وی زه رالیږمه هواګانې ډېرې هواګانې ویلي ډېرې سیلۍ چې هغه زیری ورکوي د څه شي زیری د باران ورکوي. نو د عبدالله بن عباس د خبرې دا مطلب دی چې وګوره چې کوم ځای کې د عذاب دپاره خبر راغلې ده یو سیلۍ ذکر شوې ده. ان ارسلنا علیهم ریحا ارسلنا علیهم الریح العقیم. او چې کوم ځای کې د رحمت خبره د باران ده د فایدې ده نو هلته بیا ډېرې هواګانې ډېرې سیلۍ ذکر شوي دي. دا روایت امام شافعي راوړی امام بیهقي هم راوړی په دعوات الکبیر کې خو دا انتهایي کمزوري سند والا روایت دی. دا غینه بعد حدیث ته وعن عائشة رضی الله عنها عائشة رضی الله عنها وی كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أبصر ناشئا من السماء تعني السحاب وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله په اسمان کې ولیدي چې وریځې جوړیږي ترک عمله واستقبله خپل څه کار کې چې مصروف هغه به پرېښو او توجه به ټوله دې وریځې ته شوه او دا به وي اللهم إني أعوذ بك من شر ما فيه یا الله تا پورې پناه نیسم د هغه شر نه کوم چې به دې کې دی. فإن کشفه الله که چېرته الله به دا باران راوورو فإن کشفه الله حمد الله که چېرته به الله دا وریځې ختمې کړې نو د الله شکر به وویستو. وإن مطرت او که چېرته باران به راوورېدو که چېرته به څه راوورېدو باران قال نو دا به وي اللهم سقيا نافعا یا الله داسې باران راووروه چې موږ له فایده راکړي. دا حدیث امام ابو داود امام نسایي امام ابن ماجه راوړی دی او امام شافعي هم راوړی دی. ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یره چې کله به وریځ ولیده په اسمان کې څه به شو کار به پرېښو توجه به هغې ته شوه او دا به وي یا الله چې دې کې کوم شر دی د هغې نه مې ساته. نو که ختم به شو د الله شکر به ادا کړو او که باران به راورېدو نو بیا به وي چې یا الله باران خو راورېدو خو داسې باران یې که چې د فایدې باران یې که. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابن عمر رضی الله عنهما عبدالله بن عمر وی أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سمع صوت الرعد والصواعق
پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله اسمان کې د ګړزا د اواز واورید او د برېښنا ده او یا د تندر ده عفوا کله چې به اواز واورید د ګړزا او یا د تندر قال نو دا به وي اللهم لا تقتلنا بغضبك یا الله من موجنا په خپل غصې سره او په خپل غضب سره ولا تهلكنا بعذابك او یا الله من مهلك او په خپل عذاب باندې وعافنا قبل ذلك او دغه عذاب دراتلونه مخکې موږ له عافیت راکړه موږ بچ وساته دا حدیث امام احمد امام ترمذی راوړی دی او سندن کمزوری دی او که څوک دا دعا ویلی شي خو دا به نه وایي چې داسې دی د پیغمبر نه ثابت عامه دعا ده ویلی شي ښکلې دعا ده لکه اوس یو سړی په اسمان کې ګړزارې واوري او د تندر اواز واوري او د برېښنا وي نو ویري او ده وي اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك نو د الفاظ خو څه پکې نشته ښکلې دعا ده هغه خو داسې به نه وایي چې دا د پیغمبر نه ثابته ځکه چې سند د دې روایت دا کمزوری دی بس خلک وایي لکه تساهل دا خیر دی خیر نه دی ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې یو خبرې نسبت کړي دا ګوره غټه خبره ده قیامت په ورځ به الله تعالی نه د دې خبرو تپوس کوي دې باب کې ډېر انتهایي احتیاط پکار دی الله ته چې د یو خبرې نسبت کوي د الله پیغمبر ته چې د یو خبرې نسبت کوي دا ګوره معمولي خبره نه ده دې به د قیامت په ورځ تا نه تپوس کوي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسؤولا دا نه چې تا په خوله باندې خبره وکړه یاره الله ویلي دی او هغه الله نه دی ویلي او ختمه شوه خبره یا یاره پیغمبر حدیث کې دا کړي دی راځي چې پیغمبر دا کړي دی او دا یې ویلي او ختمه شوه خبره ختمه نه شوه دې به تپوس کېږي تا نه ګوره په عام چا باندې دروغ جوړول هم ګناه ده لکه ته په یو عام امتي باندې دروغ جوړې دا هم ګناه ده نو سم خیال دی چې به په الله باندې یو سړی دروغ جوړي او به سم خیال دی چې یو سړی به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دروغ جوړي دې به څومره لوی ګناه کې واقع دی نو دې کې ډېر احتیاط پکار دی دا خبره دلته نه چلېږي چې یاره زه خیر دی نه خیر دی نه څنګه خیر دی یو سړی په الله دروغ جوړي پیغمبر باندې دروغ جوړي بل به خیر دی او ځکه خو الحمدلله الله سبحانه وتعالی د دې دین د حفاظت لپاره سړي پیدا کړي دي چې هغوی د دې حدیثونو نه هغه حدیث چې هغه کمزوری او سندي منګړتي یا موضوع یا بل څه بیماري پکې داسې راوباسي لکه د وړو نه چې ویښته راوباسي دا واسې د عام خلک چې دي صرف ډوډۍ ته کار ویلی ده او بچي ساته او مزدوري کوي دوی څه نه څه خبره دي د دې لپاره الله سړي پیدا کړي چې هغوی شپه ورځ تکه د هغوی کار دی د الله د دین حفاظت کول او دغه سړولی چې الله د اوچت مقام ورکړی دا مسې نه دی ورکړی ځکه چې لوی کار کوي یو سړی سهار ماښام په دې غم کې دی چې خېټ او خېټ او بچی او دنیا او په دې پسې منډې یو سړی سهار ماښام په دې غم کې دی چې دا خبره دا د الله پر دین کې شتي او که نشتي دا پکې چا راننویستې ده او که نه دا دروغ دی او که دا رښتیا دي الله داسې ویلي دي که نه دي پیغمبر داسې ویلي او که نه دي دا دواړه کوم ځای کې یو شان دي او ډېر لوی فرق دی ځکه الله یقول هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون ای پیغمبره تپوس وکړه ووایه دې خلکو ته یو سړي سره علم دی یو سړي سره علم نه دا دواړه یو شان دي چېرته یو شان دي ځمکې او اسمان کې چې څنګه فرق دی که نه دغه شان فرق دی په عالم کې او په عام سړي کې نو الله سبحانه وتعالی زمونږ د حق پرستو علماو حفاظت وکړي کوم چې مړه دي الله دې وبخي کوم چې ژوندي دي الله دې په ژوند کې برکت واچي الفصل الثالث کې حدیث ته عن عامر بن عبد الله بن الزبير عامر دا خبره کوي چې هغه د عبد الله بن الزبير زوی دی انه كان اذا سمع الرعد ترك الحديث کله چې باغه اسمان کې دا ګړزه واورېده نو خبرې به پرېښودې بعضې روایتونو کې راځي چې عامر دا وایي چې عبدالله بن الزبير به داسې کول خپل پلار یادوي او عبدالله بن الزبير رضی الله عنهما صحابي دی او د صحابي زوی دی او د اسماء بنت ابو بکر رضی الله عنها د هغې زوی دی او د ابوبکر صدیق نوسی دی وی کله چې هغه په اسمان کې دا ګړزه واورېده نو خبرې به پرېښودې د یېرې د لاسه
دنیوي څه خبرې چې به یې کولې هغه به پاتې شوي. وقال او دا به وي سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. پاک دی هغه ذات چې دا رعد هم د الله پاکی بیانې سره د حمد دغه نه، او ملائک هم پاکی بیانې د الله د یری د لاسه. دا حدیث امام مالک راوړی او سندن ښه صحیح دی. قرآن کې هم الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. د رعد باره کې بیا د علماو دوه قوله دي. یو وی دا رعد د ملائکو نوم دی، نو دا ملائک هم د الله پاکی بیانې سره د حمدونو د هغه نه. او بعض وی چې نه دا په د اسمان کې دا ګړزه هغې ته ویله کېږي، یعنې دا هم یو قسمه پاکي بیانول دي د الله، هغوی د الله پاکي بیانوي سره د حمد د الله نه. والملائکه او باقي ملائک هم د الله حمدونه بیانوي، باقي ملائک هم د الله پاکوالی بیانوي، د الله حمد بیانوي او ثنا وایي د الله. نو دا دعا ویل مستحب دي چې کله اسمان کې ګړزارې دا واوري ګړز ګړوز ډېري او د تندر اواز واوري، نو بیا داسې ویل چې سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، دا ثابت دي او دا پې دلیل دی. په دې سره دا باب هم اختتام ته ورسېدو، باب فی الریاح، او دا درس هم اختتام ته ورسېدو. انشاءالله پر روان درس کې به نوی کتاب شروع کوو، کتاب الجنائز. په دې مبارک کتاب کې بیا مؤلف رحمه الله مستقل کتاب راوړی، کتاب الجنائز. ځان له کتاب یې راوړي ځکه چې ډېرې مسلې دي. یو سړی چې بیمار شي سبه کېږي، بیا چې دا بیمار مړ شي بیا به څه کې کفن دفن د جنازې مونځ د هغې طریقه د جنازې د منځه نه بعد مسایل تعزیت خبرې ډېرې خبرې دي په دې کې دننه. نو انشاءالله پر روان درس کې به کتاب الجنائز شروع کوو او دغه ډېر اهم درسونه دي. بیا د جنازې سره چې څومره خبرې تعلق ساتي د هغې تذکره به انشاءالله راځي. الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.